وفادي صدى سنغامي ندا موري تاسو سره یو خبره کوله وای بچی موري ما دا سوچ کاو چی چرته جاب وکم خ جی اوس ګوره کنا تاسو کالج ته لاړ شئ او سبم تاسو سره لاړ شئ او زپ کور کی आवाज پاتې شم سوچ می کوچ چرته نوکری می کولینو خټای پاس پمې شویو بچے جاب صرف تو ٹائم پاس کولو دا پارا نی تے دی غٹا ذمہ واری کت دا گنی چ دا ذمہ واری تے سر تے رسولے شی نو ضرور کا او اسیم زما خیال دے چی جینا کول ضرور جاب کول پکار دی چی بندے چا تلاسی سی اند دینا خو خد چ پخپل خ پودری گی صحیح وائے تاسو کت وے نو سچر تے تالے جاب گورم نا ما سوچ کوشش زړوم به پخپلې اپلای وکم کچره ونه شونه زبا بیا تاسو ته وایم ٹھیک ده سما بچي Thank you موري تیمور تم دل تو اوسا ززما تا پاسی دو ضرورت نشتا تا ملاستا اوسا زخ پلی کمری تا زما زبیخی ٹکیم ایس ضرورت نشتا تم دل تا ملاستا اوسا اوس چی پاسی بیا بدر میں چکر راشی زخ پلا دا تون نخرابوم اواسیم تی کمرا کی زما ساڈو بیگی ما ته سر ګرځېدل منظوره دي خو دلته اوسېدل نه ګوره چې ته دلته لاړه شې نو ټول به دا وایي چې ما ته دې کمرې نه وویستې ما سره داسې خبرې مه کوه تیموره زه د دې لهجې عادته نه یم او ما هغسې خبرې کوه څنګه چې همیشه کې په داسې خبرو کولو د پېژنګلو نه وځي بیخي پردی ښکارې ګوره زما د خبرو په دې انداز ته څه غلط فهمي ښکار نه شي دا هر څه زه ځکه وایم چې ستا په حالت باندې مانه ترس راځي او که دا ګڼي چې ته بالکل ټیک شوې نو ته خپلې کمرې ته تللی شي روانه یم ما زما خوب ناشو آتے نا مزے اخلی ما زما خوب ناشو آتے نا مزے اخلی پری خدا میں زیادہ سے باچی سنگیرے اخلی نوے پروا ویجاڑا زر ویجاڑا مینا دا ہیلو کمال اللہ داتی وایا نن دے سنگ لار غلط اکڑا بس اگو رنو رو را نن مونگستا وطلو لرا غلیو او سوری ما دے سرا ملو نکی دا دے زمازوی سلمان السلام علیکم خوشحال ہوسے بچی خلق ساتھ کو کینے کنا پلیز خا خا اٹس اوکے نو سلمان بچی دومره شانتوی چې ماته لیدلې وي ماشاءالله دا خیر اوسو زلمی شوی یار
نن پوری تا په وڑو کې دو سوک لی دلی دی رورا ټول خلق لویږي هلو سره واندی دیدا پارم کالو کو نا نوبیا اوس به همیشه تاسو سره خبرو کول لپاره روزانه بانی کم ځنه لټوم دا سینه شي کېده چې زتا ته کلم فون کوم او ته فون ریسیو کول سره ماته وی چې غالب غالب ته ما مس کولې نا دا سه چرم نشی کېده بلی نشی کېده زکه چې زتا مس کوم نا نو سره دروغ وې ولې ځان دوزخی کوم سه جهنم ته صرف دروغجن خلق نزی څوک چې د چا زړه خفه کوي نو هغه به هم جهنم ته ځي بای د وے اوسه پورې تاسو ماته دا ونوي چې فون هم سره کړی دی یریږم که درته مې وینو چاته سا اخیستل بند نه کی ها نو ولې زه به خپله سا ولې بندوم نو بیا واوره په فون د خبرو کولو فایده ده انسان چې د چا سره خبرې کوي د هغه ساګانې ډېرې د نږدې نه اوري بس هم هغه مې اورېدل غوښتل ما درته ویلیو کنه چې ته به سا اخیستل بند کی ما ته نه دا آواز کوي زه بیا خبرې کوم درسره د الله په امان ماته نو خدا سے ښکاری چې دا د مینې بیماری اوس ته علاج قابله نه ده بکواس مکوا ښه نو لکه یو خو غلا او د پاسه پې بدماشیم ماته خو ښکاری چې اوس ستا د بیمارۍ په هکله مور ته ویل پکار دي چې حد دې په هکله لږ غور سره سوچ وکړي لیسن که تا مور ته څه الټه پلټه خبره وکړه کنه نو زه به تا پرې نه دم بیا دمګیرا کې مالا یاره ته خو خبرم نه یې زه خو ستا هغه رازونو نه خبر یم کوم چې تا په اوو پردو کې پټ کړي دي څه مطلب ښه نو مطلب اوس به درته دام ویم ټیک ده نو واوره هغه سیب روزانه زموږ د تلو نه پس دلته تشریف راوړي زه هر څه نه خبر یم او هر څه نه خبر شوی یم رښتیا ووایا چې دا معامله کمزی پور رسیدلی ده تا تا ته چا ووې ښه نو لکه ته دا غواړې چې زه تا ته خپل سور سویم او ته د خپل دوړې دباو په ذریعه ما هغه نه محرومه کې داسې خو به زه بالکل نه کوم بس دومره وګڼه چې د دیوالونه مو غوږونه یي تا ته به ضرور ندا ویلی وي اسے تاسو ته یو خبر وکم عدل ته نداله راځي مال نه د صفای را کولو هیڅ ضرورت نشته پوه شوې ته تا سره خبرې کولم فضول دي سر دا سلمان صاحب دی ستا د بابا د ډېر نږدې ملګري زوی دی هلو هاي هاو ار یو پلیز هاو ا سیټ سر ستاسو بابا د زمواري مال را کړی و چې ستاسو دواړو یو بل سره پیژنګل وکم ثانک یو سو مچ ثانک یو سر زه خبرم چې ما ډیسټرب کړي خو زما په خیال پلان مې انکل ته داسې خبره کړې ده چې زما په مخ کې نشو کې دي او زه دلته رولې غلم آی هوپ په تاسو با بد نه لګی دی یاره نه نه ناٹ ایٹ آل بلکې ستاسو په لیدو ډیر خوشاله شوم آی ٹرسٹ یو غالب خنو سوایا سبس کی سچرا باندې تاسو سکل غواړی فریش جوس گریٹ آئیڈیا واورا دو فریش جوس راوڑا تھینک یو خنو سر روان دی نن سبا ایم بی ایم کڑی دا دلتا دا اسے دو کوشش کوما آہا گوڈ Thank you.
وفا کینا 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 بچی سنگی دزر سرا جی بابا اس ٹکیم سمدمم برون خبر نیم چی سوشو تو چی میں بیگا کم حال کیولی دے ما ٹول اشپستر گپٹا نکلا بچے ولی تا پا دی خبر خوشا لنی چستا پلار با دا خیر روغ جول کورتا واپس رازی دا بیا بیا بیمار دونا چی پا یو زلی علاجو شی نخانا دا جی بابا خوب کچھ رزد آغوی سروی نو کی دیشی مائی زیاد خیال ساتا لے وی اس کا زمان دا بابا زوی وی نو دا سی یواسی خوب اتلو دا نپری خستو دا آغوی بی سمرا خیال ساتا بشکا دا آغوی نا گیر چا پیرا بڑیر خلق وی دا آغوی خیال ساتلو دا پارا خوچ کم خیال بی ما ساتلو آغا کی دیشی بل سوک نشی ساتلی تا دلتا خپل زان یوازی ولی گنه گورا مونگا یوکن تا سرا خوزا سنگا چی داغ بای پاسوشی نو تا لالشا زبتا نیسا روما ٹکتا حسیم دا اپریشن نپس با داغ تا تا ضرورت زیاد وی دا وخو دا زان خیال ساتا تا خود ایمکا که پتا سوشو نو تاسو بی فکر او سی زبی خی ٹکیم پا ما بیس نکی گی خدا را تو ویا عائشہ چرتا دا مور با پخبلا کم رکی وی خوزا ٹکتا زی گورم بچی زان کی اوصالے پیدا که پلیز ہے نا از آفیس تروانو پلار کې مې په دې ګل نظر پرېوتو نو ته را یاده شوې سوچ مې وکړو چې دا ګل به زه په خپلو لاسونو ستا په زلفو کې ولګوم ما ته اجازت شته اور ادھر میں دے خاموشی مطلب آؤ بھی نظم دے خاموشی مطلب داؤ گڑم خنو کا داس ادن پیا ام داسی سی زما خوبونا شو آتے نا مزے اخلی ما زما خوبونا شو آتے نا مزے اخلی پری خود میں زدا سے باچی سنگیرے اخلی نوے نام ہے سو خیر خوا غم جن زندگی میں سو کئی پروا وجاڑا زڑا وجاڑا مینا دا وفا دے سدا سنگا مینا دا